د فصلونو بیلابیل قسمه مرزونو او حشراتو د حملو نه بچ ساتلو لپاره به کروندګرو داروګان شیندل په کم چې به وخت او خرچې ډېرې زیاتې کېدې او ورسره به داروګان هر یو بوټ ته په مخصوص مقدار کې نه رسېدل او نه به هغه شانتې فایدې ترلاسه کېدې او د نوې ټکنالوژۍ په ذریعه به دغه مسئلې حل شي. نو اول چې دی نو لکه واړه پمپونه د شاغه مینوول سپری به ورته وي د هغې نه پس چې کوم دی هغه جنریټر والا پمپونه راغله چارج والا راغله موږ راوړي زمیندار ته هم ورکړي دي د هغې نه بعد چې کوم دی نو دا غټ پمپونه راغله چې په ټیکټر پسې دغه کوي خو د هغه چې دی نو لکه زمیندار ته مشکلات وو لیبر پکې ډېر زیات انوال وو خرچه پکې ډېره زیات راتله دوایي به یو شان نه رسېده پټي ته هغه بیماري او چینجې به صحیح کنټرول نه شو نو اوس چې کوم دی نو ګورنمنټ دا مهرباني وکړه چې د زمیندارو دپاره چې کوم دی دا ډرون راوړه هر یو دکنه ټول ضلعو ته صوبې چې کوم دی هر یو سنټر ته ماډل فارم سنټر ته دوه دوه ډرون میلاو شو. د صوبې د نورو ضلعو سره سم په چارسده کې هم د محکمه زراعت په ذریعه زمیندارو ته د سپری لپاره دوه ډرون ورکړی شوي کوم چې به زمیندارو په فصلونو دارو شیندلو لپاره کارول کېږي. تقریبا په پنج منټ کې دا زموږ ایکړ فیلډ کوي که نه نو دې کې موږ سره یو ټایم بچت شو یو د سپری چې کوم دی هغې استعمال چې کوم دی نو دا بهترین طریقې سره کوي لکه ضایع کېږي پکې نه دویم پکې دا فایده ده چې موږ سره چې نن سبا کو خیال وکړو نو لیبر عموم سخت شارټیج دی نو هغه لیبر د خرچ هم ته ختمه شوه او دا چې کوم د یو وخت کې چې کوم زمونږ سپری کولو هغه به نه شوه کولو زمیندارو هغې دپاره دا اسانتیا دپاره دا رالو او اوس دا زمونږ ماډل فارم کې موجود دی انشاءالله او ډسټرکټ چارسده کې څونه شوګر کین ایریاز دی شوګر کین فټی دی هغه فارمرز مونږ ته راتلی شهید او مونږ په دې باندې سپری کوو. د ډرون په ذریعه د سپری شیندلو عملی مظاهره د زمیندارو وړاندې وکړی شوه. کروندګرو په دې نوې ټکنالوژۍ د خوشحالۍ څرګندونه وکړه او وی ویل چې دې سره به نه یوازې د دوی خرچې راکمې شي بلکې پیداوار به هم سیوا شي. دا لاس والا پمپ را کوم غا غي باندې په یو جرب باندې زمون یو روز ها مها لګی دا به د ټیکټر والا شو چې دا ډرون راغی دې سره زمون بډی را سانتیا راشي مونږ ته په ورځ کې پینش پګ مزورانو بچت پراشي مونږ کله سپری کولا نو هغه به مونږ ها مها زر نیم روپې په جرب باندې لګی دي او نن چې کوم مونږ دا غولې دا ډرون ان شاء الله چې دا هو دا مونږ سره سره دا غنرې کړ چې سره هر چپې راځي سپې راځي هله کړ سہولت مونږ ته دونه شو چې پینځل لس منټه کې شل منټه کې دوی د زراعتو ماهرین وای د کروندې لپاره وخت په وخت د نوې ټکنالوژۍ کارولو سره نه صرف دا چې پیداوار کې زیاتوالی راځي بلکې خرچې او وخت کې هم بچت کیږي. ملک وقاص، وایس آف امریکا، ډیوا 400.